أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وغو مشرانو کشرانو امزولو السلام علیکم نن نئی ویڈیو کی با ستاو سرا دا کرونا حوالے سرا کم کی سوات کی موجودہ صورتحال لے او دلتا کم حالات دی پا آغے حوالے سرا بتاو سرا سا خبری سا معلومات شیئر کوم چے تروس پوری سوات کی سمر کے سنا پازیٹیو دی سمرہ مشتبہ دی سمرہ نیگیٹیو دی او سمرہ تر اوسا پورے دا حغیلا ریزلٹ نئے راغلے اگے انتظار دے دینا علاوہ سواد کی ددیر پارا محکمہ صحت سکارون کوی سقدامات اچتوی سگامون اچتوی اگے سمرہ آئسولیشن سینٹر جوڑ کری سمرہ کورنٹائن سینٹر جوڑ کری دی پاگی باس کو داغی نے علاوہ دا سواد پولیس ادلتا کی سکردار دے اغوی سکردار ادا کی وی داغی نے علاوہ دا سواد کم تاجران چی دی پی والا خصوصا ذکر وزاو کم چی اغوی دا خلکو دا مدد او دا دغدا پارا سا ریلیپ ور کرے دے داغی نے علاوہ پا مخکنے ویڈیو کی منگا یو اپیل کرے و خلکو تا چی راستاسو پا خواوشا کی پا محلو کی پا کلو کی چم گامن کی دلته کې چې دي غریبانان دي دیاړي مار دي روزمره ورځ باندې هغوی چې دي خپل دیاړي کوي د هغوی د دې نه علاوه هیڅ قسمه صدقه نه وي د آمدن څه ذرایع نه وي نو ډېر خلکو د هغې ویډیو نه وروستو میسیجز راغلي دي او هغوی دغه کوي چې یاره مونږ په خپلو خپلو محلو کې په خپلو خپلو علاقو کې مونږ داسې ټیمان داسې ولنټیرلي کسان جوړو چې هغوی هم چندیرا غونډې کی هم مالی دغو کی د خلکو سره هم د هغې نه علاوه هغوی دا ولنټیر دي دا کسان چې دي د هغې لسټونه جوړ کی او کمی چندې او کم د هر قسم مدد چې د خلکو کول غواړي هغه سامان چې پای کې مختلف شیان د خوراک وي جامې کپڑے هر څه چې وي هغې هغه را دغه کوي او چې هغه خلکو ته ورسوي دا زمونږ د پاره ډېر یو د خوشحالۍ خبره ده چې زمونږ په خلکو کې هغه کم درد او کم د خلکو د دغه احساس شته دې نه علاوه نن یو خوشګوار دغه دا و چې یاره سواد کې مونږ وکتل چې یاره نن کم بازارونه کولاو خلک نور راوتي وو خو د نور کلي نه ډېر کم وو او د هغې اثرات ښه دا وشو چې مطلب دلته کې بازارونه نن کولاو د دې ټولو خبرو باندې به بحث کوو اول روز دی له چیرې سواد کی تر اوسه پورې 27 مشتبه کیسونه مخې ته راغلي دي په هغه 27 کیسونو کې کم پیګرز چې دي هغې کې زما سره مخې ته وسده دي په دې کې 27 کې 12 کیسونه داسې دي چې د دوی لا انتظار کی یاره دا محکمه صحت لیږلي دي خو د دې ریزلټ لا نه راغلی دینه علاوه 13 کیسونه داسې دي چې په دې 27 کې دا نیگیټیو دي او 3 کیسونه داسې دي چې دا پازیټیو دي دا محکمه صحت کم ذرایع چې دي زمونږ هغوی دا مونږ ته کنفرم کړي دي که چیرې مونږ راشو چیرې دا 27 کیسونه د کم کم زیدي نو په دې کې د منګوري محله ده امانکوټ امانکوټ کې 2 کیسونه راغلي دي مخې ته او په هغې کې چې دي دواړه نیگیټیو دي بره باندې د په دې کې 2 کیسونه راغلي دي او هغه تر اوسه پورې دواړه نیگیټیو دي چارباغ دی په دې کې 15 کیسونه مخې ته راغلي وو په هغې کې 4 نیگیټیو دي او یو پازیټیو دی چوپریال دی په هغې کې یو کیس مخې ته راغلی وو هغه یو چې دی هغه هم نیگیټیو دی دیولۍ ده په دیولۍ کې 2 کیسه مخې ته راغلي دي د دواړو انتظار دی دا ریزلټ یې نه راغلی کانجو دی په دې کې یو کیس راغلی دی او د هغه یو انتظار دی لډی کیس دی په دې کې یو کیس راغلی دی او د هغې ریزلټ لا نه راغلی اوډیګرام دی پای کې یو کیس راغلی دی خو هغه نیگیټیو دی دا بل چې دی رحیم آباد دی رحیم آباد کې یو کیس راغلی دی او یو پازیټیو دی سیدو شریف دی په دې کې 2 کیسونه راغلي دي او دا دواړه چې دي د دې ریزلټ لا نه راغلی تندوډاک دی په دې کې 3 کیسونه راغلي دي او د درې وانو لا ریزلټ نه راغلی تیرات مدین چې دی په دې کې 3 کیسونه راغلي دي مشتبه او د دې چې دي هم لا انتظار دی د دې ریزلټ لا نه دی راغلی نو دا غو ډیټیل چې کم تر اوسه پورې مخې ته راغلی دی د محکمه صحت د طرف نه
27 مشتبه کیسونو پای کې 12 چې دی هغه تر اوسه پورې دغه ریزلت لا نه راغله 13 نیگیټیو دی او 3 چې دی پازیټیو دی دین علاوه زمنګ د پار تر اوسه پورې زمدار خوشحالي او دغه مقام دی د شکر د الله تعالی نه چیرې دا کم کیسونه چې راغلي دا ټول کسان چې دی دا د بهر نه راغلي دي څوک د رایوینډ نه راغلي دي څوک چې دی هغه د نیوزیلند نه راغلي دي څوک چې دی هغه د امریکا نه راغلي دي نو مطلب دا دی چې را دا کم کسان چې دی دلته کې زمونږ په لوکل خلکو کې د دینه صدغله نشته دا زمونږ لپاره یو خوشاین او زمونږ لپاره د خوشحالۍ خبر دی دین علاوه یو بل دغه دلته کې موږ ته بلک مسله جوړی خو محکم سیت چې کم اعداد شمار دی 4000 کسان چې دی دا د مختلف ملکونو نه دنیا نه څوک د عمرې نه څوک د یو ځای نه څوک د یورپ نه څوک د امریکا نه څوک د یو ځای نه څوک د بل ځای نه میډل ایسټ نه دلته کې پاکستان ته راغلي دي په مختلفو اوقاتو کې د 1 مارچ نه والا تر د دې وخته پورې نو هغه 4000 کسانو کې خو سکرینینګ شوی دی چې زیاتره کسان چې دي هغې تر اوسه پورې پای کې هغه سیمپټم نشته په هغې کې هغه دغه نشته مشتبه کم د دوی چې علامات دي خو به هر حال زما د خلکو ته کم چې دا د بهر نه راغلي خلک دي د دوی ته خپل ځان ښه معلوم دی چې د کومې علاقو سره دوی تعلق دی د کومې علاقو سره او د کوم ځای نه دوی راغلي دي دوی له پکار داده چې دوی دا 14 ورځې چې کم دي دوی کم از کم ځان د خپل خپلوان په دې کلی کې د یار دوست نه د دوی نه وساتي ځکه چې دا مرض هم د یو نه بلته د بل نه بلته او د بل نه بلته لګي نو دوی له پکار داده چې دوی دا سلور دا 14 ورځې چې دوی ځان یو طرف ته وساتي په کور کې ساتلی شي دیره کې ساتلی شي بیټک کې ساتلی شي خو چې دا دی چې یاره د خلکو سره میل جول او میل میلاپ ونهږي دین علاوه په دې کې 634 کیسونه چې دي هغه زموږ د منګورې خار دي زمنګ د منګوري خار چې دی هغه کې مختلف محلي دي نه سوري د تحصیل بابوزي دي تحصیل بابوزي مختلف علاقې دي پای کې منګلور دی پای کې امانکور ته منګور ده او پای کې مطلب شاداره ده او تندوډاک بلوګرام خو تحصیل بابوزي چې څومره زیونې تقریبا په دې کې 634 کسان چې دي دا هم د بهر نه راغلي دي نو د دې کسان تم اپیل دی دې کسان تم درخواست دی چې یاره دا کم کسان چې دي لاول خودي که دوی ته علامات دي نو دوی خودي خپل ځان مطلب لکه محکم مسئولیت ته ولنټیرلی دغه کې هغوی ته دي په 112 باندې کال وکړي یا کوم بل څه سرکاري نمبر یا اپروچ وسره یې هغې ته دي وکړي هغوی خپل ټیسټ وکړي خپل علامات او دغه پکې نو څنګه چې ډاکټر جواد وکړه د هغې نه علاوه نیوزیلینډ نه کوم دا فیملی چې راغلی وه چارباغ ته هغوی وکړه نو په کار داره چې یاره دا خلک چې دي دوی پوهه دي یا که پوهه نه وي نو چې ځان ولنټیرلی دغه کې او محکم سیحت ته د علامات پکې برقراری او دوی پوهېږي په ځان باندې نو په کار ده چې دوی یو بل سره اولنی اقدام خو دا وکړي چې چا سره میلاو نه شي چا سره خپل میل جول او دا لکه کم کی او بلکې ختم کی او د دې نه علاوه خپل هغوی ته خپل ځان ولنټیرلی حواله کړي چې یاره تاسو زموږ دغه واخلي سیمپل واخلي چې یاره دا زموږ کې دا مرض شته او که نه دا به زموږ د ټول لپاره د بهتر او د دغه یو خبره وي بهتره دینه علاوه دلته کې آیسولیشن سنټر سیدو شریف هسپتال کې موږ به دا وایو چې یاره دا زموږ د ملکنډ ډیویژن او خصوصا د سوات د هسپتالونو مور ده دلته کې د 50 بیډو آیسولیشن سنټر جوړ شوی دی آی سی یو جوړه شوې ده آیسولیشن او دلته کې د محکمه صحت کم ذرایع چې دي هغوی موږ ته دا وایي چې یاره 50 بیډ ده خو دا موږ په 24 ګنټې کې که ضرورت محسوس نه الله دې هغه وخت نه راولي که چیرې ضرورت محسوس شي دا موږ د 500 بیډ پورې ایکسټینشن کولی شو په 24 ګنټو کې مطلب دلته کې موږ دا ویلو شو چې یاره ښه ټیک ټاک انتظامات شوي دي او دلته کې کم محکمه صحت ذرایع چې دي هغه وایي چې یاره دلته کې کیډس ډاکټرانو ته پیرامیډیکل سټاف ته کم ضروری آلات یا کم سامان چې دی هغه ورکړی شوی دی دین علاوه د سوات چې څومره تحصیل هیډ کوارټر هسپتال دي د هغې نه علاوه آر ایچ سیز دي دا ټول چې دي دا ټول تقریبا دی ته دا آیسولیشن سنټر دي جوړ کړی دي یو چې دی پی ټی ڈی سی میادم یې هم جوړ کړی دی پی ټی ڈی سی میادم کې آیسولیشن سنټر دی دین علاوه پی ټی ڈی سی سیدو شریف چې دی هغې د محکم سیحت د ذرایع مطابق هغه ډاکټران چې کوم په سیدو هسپتال کې دلته کې ډیوټي وکړي هغې هغه کور ته نه لیږي
دا یو ډیر خاص ټپ دی، یو ډیر ښه قدم دی د محکمې سیادت د سواد طرف نه. چیرې دوی چې کوم ډاکټران دلته کې ډیوټي وکي 24 ګنټې 12 ګنټې هر څه ټایم چې دوی دلته ډیوټي وکي، په ځای دی چې دوی کور ته لاړ شي، دوی کور ته نه ځي. دوی دلته کې ساتي په دغه پی ټی ټی سي میادم کې ورلا زه جوړ کړی دی. دای چې دی د دوی لپاره کورنټاین سنټر دغه کړی دی، اسټابلیش کړی دی. دوی په زیاده دي چې کور ته لاړ شي، کور ته نه ځي. خو ځکه چې داسې نه چې داسې څه علامات یا دغه چې دوی د دې نه کور ته لاړ شي او هغې د دوی په فیملی یا په دغه کې چې دی هغې سپریډ شي، دا یو ښه دغه دی زما په خپل خیال باندې چې دوی د کورنټاین سنټر د ډاکټرانو دپاره دلته کې جوړ کړی دی. دینا علاوه منگ نن گورو زمنگا منگور بازار زیم چیرا تیر بدری ورز کم سختی وا نن دے اغا شکر دارے چنن بازار زمن کلاو زمن خلق ډیر کم تعداد سره بازار تراوتیو او داغی یو ډیر خ نتیجه دار چې بازار چې دے تر اوسه پورې تقریبا وس دا سلور بجی دی زدل دکی خپل دفتر کې ناسی ما نو تر اوسه پورې کم د خوراک سامان کم فروټو والا کم دغه والا چې دي هغوی دوکانونه د هغوی ټیلې د هغوی کم دغه چې دي هغه کلاو دي. نور کله موږ کتل چې کله لاکډاون نو دلته کې به داسې کېده چې صرف د میډیکل سټور به کلاو، دا نور ټول به بند کړل، ځکه چې دا خلک به ډېر په ګڼ تعداد سره ووتو. نو د خلکو زما خپل خیال دی چې اوس په دې خبره باندې پوه شو او دوی چې دي د رور خپل میل جول یا میلاب یا بازار ته غیر ضرورت له چې دي هغې بند کړي دي. دا زموږ دپاره ډېر ښه خبره ده. دې نه علاوه زمنګا تاجران چې دي هغوی یو ډېر ښه سټیپ اوچت کړی دی چې هغوی خپل ریټونه چې دي هغوی راغوزار کړي دي. هغوی ته ریټ چې دي لکه زه به مثال پی والا ورکم، پی وال ته چې دي پی ګران ملاویږي، خو هغوی د دې خلکو د دغه لپاره چې یاره دا یو وبا راغلی ده، دا یو مشکل وخت دی، موږ د خلکو سره د خپل طرف نه کوپریشن یا ریلیف ورکولی شو. هغوی په 120 روپۍ چې کم کیلو یا لوټه پی ورکول هغوی هغه په 100 روپۍ کړې ده. دا یو ډېر ښه قدم دی، یو ډېر ښه دغه سټیپ دی اوچت کړی دی. الله دې دوی له د دې اجر ورکړي. دې نه علاوه زموږ کم وړو والا دکانداران چې دي هغوی ډی سي سره کم میټنګ چې شوی نو هغوی ابل وس د دکاندار سره زموږ زما خبرې کېدې نو هغه وایي چې یاره په 1081 روپۍ باندې موږ له اوړه راځي د پنجاب نه، خو هغه موږ ورکوو په 1050 روپۍ باندې، یعنی کې 31 روپۍ هغه په دې کې تاوان کوي. او ډېر زیات زه خوشحاله شوم ځکه چې هغه دکاندار هغه جذبات دو چې دا وخت د ګټې نه دی، دا وخت د دغه نه دی چې زه په دې کې منافع وکړم. هغه چې کم جذبات وو هغه ډېر زیات لکه زه خوشحاله شوم ځکه چې هغه د دې خلکو د ریلیف دپاره خبره کوله چې یاره زه چې دی دا 31 روپۍ تاوان کوم، ما ډېر وخت ګټه کړې ده، خو دا دې خلکو له زه دغه ورکوم چې یاره په 31081 ما ته راځي، خو په 1050 روپۍ باندې زه را پنجاب ته ورکوم. دا هم یو ډېر زیات د خوشحالۍ او دغه چې زموږ خلک دومره پوه شو، زموږ خلک دومره تاجران ډېر زیات دلته کې مخکې کوآپریشن کړی د خلکو سره، دلته زلزلې راغلي، دلته کې د دهشتګردۍ حالات تیر شوي دي، زموږ خلکو ډېر زیات د یو بل سره ښه کړي دي، کومک کړی دی. دې نه علاوه زمنګه کم محلی کم کلی پاری کې هم مختلف ځایونو کې ولنټیرلی ټیمان جوړ شوی دی، اغه چندې کې ځای په ځای باندې اغه د اغه خلکو سره تعاون کوشش کوي، اغه ته د ریلیف کوشش کوي چې اغه لور کې کم چې دیاري مار دي، کم چې روزمره ورځو حالاتو کې یا په روزمره بیسس باندې اغه دغه کوي خپل دیاري کوي او د اغه د رزق او دغه اغه د تنگسوي. نن سبا چې لاکډاون دی ته دی وجه اغه مزدوري نه کوي، نه په دی وجه باندې زمنګ دغه خلک چې دي دوی ولنټیرلی ریلیف فند قائم کړي دغه لپاره چندی کیږي باقاعده او هغه چې دي دغه خلکو سره د مرستې کولو کوشش کوي. دې نه علاوه زمنګ دلته کې کم ډاکټران چې دي کم طبي عمل چې دا هغوی ته زه ډېر زیات خراجي تحصیل پیش کوم، ځکه چې دا وخت چې دی دلته کې دا داسې دی لکه قیامت چې هر سړی د پلار د زوی نه زوی د پلار نه دا ټول د یو بل نه تختي، خو ډاکټر او پیرامیډیکل عملدار چې هغوی کم خلک چې د یو بل نه تختي. یو ویډیو ما کتا د کراچۍ د یو ماشومي چې هغه چې دا هغه مور او پلار یې ورته ولاړ دي، خو هغه مور او پلار هغه ماشومي له نږدې نشي تللی او د چغې پوکاري وهي. خو دا یو ډاکټران او پیرامیډیکل داسې یو عمله ده، داسې یو خلک دي، داسې یو فورس دی زمونږ چې هغوی دې خلکو ته ویلکم وایي او ځان یې په مرګ شمېرلی دی. زه دوی ته ډېر زیات خراج تحسین پیش کوم او زما دعاداره چې او تاسو ته هم دعاګانې کوي چې الله دوی سره سره زمونږ او د ټولو چې دي د دوی حفاظت وکړي.
او دین علاوه زمون پولیس فورس چې دغه ډیر زیات خا ګامونو چتای دلته کې بازار کې چې د خلکو سره کوپریشن کوي کم دغه چې دی لاکډاون چې دی دغه د قائمول لپاره نه داغي یو خا کنټریبیوشن دی او هغه هم په دې کې 24 ګنټه خپل ډیوټي سرانجام کوي نو دا هر چا په خپل ځای باندې یو خا کوششونه دي زما خپل لا خیال چې دا منګل پکارته چې منګ هم دغه شانتي مل جول کر د دې کرونا کوم وایرس دا کم دغه چې دی د دې منګ هم دغه شانتي د مخنیوي د پاره یو شو او دغه شانتي چې منګ یو ان شاء الله دی له منګ ډیر زر شکستو والسلام.